السلام علیکم مینا والو امید ترم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وي عزتمنو په کرک کې پیسل خلک د یعنې کولو نه انکار کړی عزتمنو بیا یې خپل دوست سره پاڅېدلې دی د ته ماشین عیارولی دی عزتمنو دای ایشته د دې نه مخکې هم عزتمنو د دې ویډیوګانې تاسو سره مونږ شریک کړی وې عزتمنو د هغه قاتل نن ګرفتار شو راځئ مینا والو د هغه قاتل خبرې تاسو سره مونږ په دې ویډیو کې شریک کړو دای اخر ول وجو او څنګه یې وجل ټول معلومات عزتمنو زه تاسو سره په دې ویډیو کې شریک کړم سره د ویډیو تر اخره پورې وګورئ تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي دې معلومات نه مخکې تاسو ته دا یادګین وکم تاسو کو چرې زمون په دې سوپر کلیک چینل کې نوی وي چینل هم نوی سبسکرایب کړئ مهرباني وکړئ تاسو زمون دا سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ پاک او ساده ټلې نشان و هڅه خا یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي عزتمنو په بنو په کار کې عزتمنو ډېر افسوسناک واقعیا سلام نشته مخکې مخې ته راغلی و چې عزتمنو تاسو ته یاد وي تاسو ته موږ په دې چینل کې هغه ویډیوګان هم ایښي وي تاسو کتل شئ لاندې به پرتې وي چې پیسر خلک د خپل د دوستانی کولو نه انکار کړی د خپل یار هغه دوست ظالم کور ته تللی دی ماشین یې راغستی دی چې عزتمنو چې پیسر خلک ورسره ماشین په لاس کې لیدلی و ته ویلې ته څه کې ښکار لځې کوچرتا ما سره جنګ نه وی کړی نو زه به هم در سره اوس کال ته تللی وې نو مینهوالو چې پیسر خلک خپل دوست ته دغه خبره کړې ده نو دوست یې سمدستي ماشین ده ته راوړی دی دا غریب یې په سینه باندې ایښتی دی چې عزتمنو چې دا بیا د کلي نه تښتېدلی او چې د ده د قاتل پته خو هم نه لګېدا اوس عزتمنو هغه قاتل څلور میاشتې بعد ګرفتار شو هغه ټول حقیقت بیان کړو چې ده د ما د زما د دوستانۍ نه انکار کړی زه مجبوره شوم دا مې ویښتلو دا به زما د کسته نورو کسانو سره ګرځېدلو او ما به نه شو برداشت کولی ما د دکې د وجې نه ایښتی دی چې وی میاشتو بیا مې ډېر سخت خفه وم چې دا ما څه وکړ اوس عزتمنو دغه دوست د پیسل په قتل باندې ډېر سخت خفه دی چې دا زما یو دوست و خپله وینه مې ووجله دا زما سره داسې و لکه خپل ورور زمونږ د سره نن ورځې معلومات د دیزې پورې د نوي معلومات دپاره د سره زمونږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ خو کې وسا د ټلې نشان ووهه چې ښایي یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.